Bismillahirrahmanirrahim. Students know among the nuclear physics last lecture the building blocks of matter هغه به ډسکس کوو. ښه ګورې وړو په دې building blocks of matter کې building blocks of matter کې لولنې موږ وایو چې یاره لکه دا میټر دی دا چې ورته کله د بهر نه ګورې دا به ته داسې یو ماس ښکاري. تاسو هم په مایکروسکوپیک کې راځي زه هم راځم یا موږ یو شیز راوالو ګیلاس یا څه شی که ته ورته په مایکروسکوپیک لیول وګورې نو دی تا ته جدا سټرکچر کې ښکاري که ته ورته په اټامک لیول وګورې جدا سټرکچر ښکاري که د نیوکلیس په لیول ورته وګورې جدا سټرکچر ښکاري او نیوکلیس ته که دننه شي نیوکلیون وګورې نیوکلیان د جدا شیز نه جوړ دي او د کوم شیز نه چې جوړ دي دې ته موږ کوارک وایو چې د چا سایز 10⁻18 میټر دی دا زموږ سره یو پوره سیکوینس دی. ښه building blocks of matter کې atom is from Greek word atomos which mean indivisible. دا رستو د ټایم خبره ده چې atom comes from atomos او atom the smallest particle دی او د نه وړوکی particle نشته دا نور نه تقسیمیږي. There are two classes of hadrons known as baryons and mesons. atom کې دننه زموږ سره څه دي نو زموږ سره hadrons دي چې هغه دوو کې تقسیم دي baryon and mesons دي. meson has a mass between electron and proton. د electron په شان وړوکی نه والا پروټان مطلب د پروټان نه چې څه واړه دي که نه دا ټوټل راځي په میزانز کې. all meson finally decay into electron positron neutrino and photon او دا ټول میزان چې ډیکې شي که نه دا الکترون پازیټرون نیوټرینو او فوټانز ته کنورټ شي مطلب دا smallest particle دی دا نور نه تقسیمیږي. the lightest in known meson is pion. pion بیا په میزانو کې د ټولو نه وړوکی دی. ښه baryons has a mass equal or greater than proton mass. ګورې ښه وړو د پروټان نه چې غټ دی دې ته موږ څه وایو بیریان وایو د پروټان نه چې وړوکی دی تر الکتران پورې دې ته موږ څه وایو میزان. دا میزان او بیریان چې راجمع شي نو دې څه ته وایي د هیډرنس ته وایي. هیډرنس په نیوکلیس کې دننه پراته پروټان نیوټران او دغې ته ویلی شي. ټیک شو نو چې کوم د پروټان نه غټ دی لکه نیوټران نو هغې ته بیریانز ویلی شي او کوم چې د پروټان یا د پروټان نه واړه دي هغې ته میزان ویلی شي. ښه Baryon has a mass equal or greater than proton mass. یا proton equal دی یا ته greater دی. proton and neutron are included in baryon family. دا proton چې کوم دی په baryon کې راځي. ټیک شو وړو ما میزان وي خو دا په baryon کې راځي. ښه leptons are the group of particles that participate in weak force. دا leptons چې کوم دي که نه دا هغه څیزونه چې کوم په weak force کې او weak force کوم یو دی کوم چې د particles د نیوکلیس نه بهر ته وباسي. دا مخکې ما ډسکس کړي دي. ښه کې ښه دې ته وګورئ وړو فردر لیپټنز هغه دي چې په ویک فورس باندې کار کوي. سوري کو دا دی لیپټنز are the group of particles participate in weak force. in this group electrons muon neutrino are included. دا لیپټنز دی وړو دا په دې ډیکې کې اکثر بهر ته راوځي. they are less massive than pion. دا د pion نه هم سپک دي مطلب چې په میزان کې سری دا د هغې نه هم واړه دي. leptons are truly elementary particles. leptons چې کوم دي دا truly elementary particles د دې نه واړه particles په دې کې نشته. دا نور د پس کې نه تقسیمیږي. proton and neutron are not elementary particles but are made from quarks. دا پروټان او نیوټران چې کوم دي دا elementary particles نه دي خو دا د quarks نه جوړ شوي دي. ټیک شو There are 6 quarks as shown in the standard quark model. quark زموږ سره شپږ دي. دا زه تاسو دغه ځای کې په ډایګرام باندې شو کوم. زموږ سره شپږ quarks دي په standard quark model کې. quark has corresponding anti quark. د هر یو quark لپاره anti quark شته denoted by some symbol and a bar on it او د دې لپاسه بار دی. ټیک شو quark combine in 3 to form baryon. quark په دریو کې راجمع کیږي او پروټان جوړي نیوټران جوړي سیګما ای ټی سی او دا ټول شیزونه دي جوړي. صحیح شو انټي کوارک کمباین ان 3 ټو فارم انټي بیریان. ټیک شو کوارک درې راجمع شي بیریان جوړي او چې انټي کوارک راجمع شي نو دا انټي بیریان جوړي. نو انټي پروټان انټي نیوټران او انټي سیګما چې کوم دي کوارک کمباین ان 2 ټو فارم میزانز او میزانز دی جوړي چې کله دا دوه کې کمباین شي لکه دې ته وګورئ. ښه ما دا خبر وکړه زموږ سره کوارکس دي. ټیک شو په پروټان کې دننه 3 کوارکس دي په نیوټران کې دننه 3 کوارکس دي
په پای پلس کې زموږ سره دوه کوارکس دي، په پای ماینس کې زموږ سره دغه پایانس دي. دې کې ما دا خبره وکړه په سټینډرډ زموږ سره شپږ کوارکس دي. کوارک اپ دی چې د لپاره ډاون دی، چارم دی د لپاره سټرینج دی، ټاپ دی د لپاره باټم دی. ٹھیک شو. بوزانس چې کوم دي دا خو فورس کیریرز دي، دا خو به خیر موږ اوس ډسکس کو. لیپټنز ما وی چې ټول الیمنټري پارټیکل دی، یو الکترون دی. ٹھیک شو. نو الکترون نیوټرینو دی، یو موان دی، نو مویان نیوټرینو دی، بل ټا دی، بل ټا نیوټرینو دی. ٹھیک شو. او بوزانس کې بیا زموږ سره زد بوزان دی او ډبلیو بوزان دی. ګوره وړو دا نه دي، دا د ټولو دنیا او د فورسونو او د هر څه د دې نه جوړ دي. ښه هیګز بوزانس پکې بیا جدا شی دی. ٹھیک شو. ښه اوس راشي ما په دې ځای کې دا خبره ولیکله، ما په دې ځای کې دا ووی، ما وی چې درې کوارکس راجمع شي. ٹھیک شو. نو دا به یو بیریان یا میزان جوړوي، لکه دې ته وګورم بیریان یا هایډرونز چې ورته موږ وایو. ګوره ښه دوه اپ کوارک راجمع شو یو ډاون، نو دا پروټان دی، یو اپ دی او بل اپ دی او یو ډاون دی. که ته د دې ایل سی ام واخلې که نه، دې نه به جوړ شي 2 + 2 - 1، دې نه به جوړ شي 3/3 = 1. ډاون کوارک ته د نیوټران ته وګورئ، یو پکې اپ دی او دوه پکې ډاون دی، نو یو پکې اپ دی او دوه پکې ډاون دی. نو دا دواړه به کینسل شي د ده سره، یا ایل سی ام یې واخلئ، نو 2 - 1 - 1 = -2 نه 0/3، دې نه راغی 0، نو په ده باندې 0 چارج دی. نو که په پروټان باندې پازیټیو چارج دی، دا د کوارکس کمبینیشن دی. که په نیوټران چارج نشته، نو دا د کوارکس کمبینیشن دی. او دې خوا وګوره، که فرض که زه وایم چې یاره دا پایان دی یا پازیټران دی یا بیټاټران دی، نو په هغې کې یو کوارک دی او یو ډاون کوارک دی. نو دا یې نه راغی +1. دلته کې یو ډاون کوارک دی او بل زموږ سره ډاون دی او بل هغه انټي دی راغی، د دې نه راغی -1. ٹھیک شو. ښه اوس راشئ په دې چیز کې، quark has a charge of infraction. په کوارک باندې په فرکشن کې چارج دی، but it does not violate the law of conservation of charge. دا law of conservation of charge نه violate کوي. reason یې څه دی؟ it always in combination، دا همیشه په کمبینیشن کې د دوه یا د دریو کې cannot exist single، او دا سنگل نه وي. نو په دې وجه تاسو دا نشئ ویلی چې charge is quantized ولا خبره violate شوه. electric charge come only in one kind، positive or one kind positive and opposite negative. electric charge په دې دوه کې راځي. strong charge comes in 3 kinds. strong charge په 3 kinds کې راځي، یو red دی، یو blue دی، یو green دی. and his opposite charge او د opposite چې کوم دی anti red دی، anti blue دی او anti green دی. ٹھیک شو. color charge has nothing to do with the visual colors. دا کلر چې کوم دی د رنګونو سره کار نشته، د دې هر یو خپل کار دی، د خپل کار دی، د خپل کار دی، د خپل کار دی. دا کلر فورس هغه فورس دی کوم چې کوارکس ته یو بل سره کمباین ساتي. ښه دا د کوارکس په کمبینیشن کې استعمالیږي. ٹھیک شو.